ترى نه هم زیاد روان ده ده خازم ده ما شما تو میشته مخی که دلیو بچو جی یا پینزه میشه پک میشته بشو این مایی که من که دلیو ده ما شما ده چاوی که دیماغ و کم زوره ده و دلی دلی شوا خبری شوی که وانی تسو ده کم زیاد وی سواد کم زیاد که ده ما شما جنن منگو که دلا ده نوم حیام ده وست دری سو رفتو میشه ده من که پینزه ما میشه که دلیو بیا تاسو وی جدان خبری که آنگه زیده لیشی نوال وست ده گریزی وسه چې نیمه ده وې تیزه تیزه ګرځي او سمه پخه شوې ده چې سم تقریرونه کوي داسې ویلي ګرو خو دا ماشومه په دې کې م پته نه ده د خیام دي سواد کالام دې ته م چېرته چا ویلي وو چې ستاسو نه دوه درې لکه څلور لکه روپۍ م لګېدلې څو لګېدلې دس تاسو دس زما خو اوس خو ښه ټیک ټاک ده ښه قلدي ولي ستاسو هغه زنانه ماده وي چې اوس سمې تقریرونه کوي جی Does he mean it? Oh, yeah. Okay, thank you.